د ملي دفاع وزارت پنځوسرادی تخریب شوی چایندار ټنګونه بیرته ترمیم او فعال کړ د خبر لمخه ملي دفاع وزارت ویلي پنځوسرادی هغه چایندار ټنګونه چې په 34 کلونو کې تخریب شوی و د دوی د تخنیکی او مسلکي ټیم لورې بیرته ترمیم او فعال شو د خبر پر بنسټ د یاد وزارت مسؤلین او د تخنیکی او مسلکی انجنیرانو هڅې ستایلې او له دوی څخه یې غوښتې چې د بیت المال په ساتنه کې خپل پام لرنه نور هم زیاته کړي تر دې وروسته هم یو شمېر ټانګونه چورلکی او نور تخریب شوی निजामي وسایل او وسایت د دغه وزارت د تخنیکی او مسلکی انجنیرانو لوري ترمیم او فعال شوې دي د دفاع سرپرست وزیر مولایق محمد وای چې افغان پاو ځورست تربلې پیاوړې کیږي او اسلامي امارت د یو منظم مجهز او پیاوړې پاو جوړولو او د هغوی د ظرفیت لورولو ته اجمن دی نوم وړي وای چې افغانان پیاوړي پوز ولري هي څوک به پر د هيواد یړ غلطه ځلو خنکړي ورته مهال نوم وړي وای چې اسلامي امارت په نورو هيوادونو کې د مداخله اراده نه لري او د خپل اصول او ارزښتونو په چوکاټ کې د سیمي او نړي هيوادونو سره خه تعامل غواړي بل خو بیا د ملي دفاع وزارت لوی درستیز قاری فصیح الدین وایي چې پر افغانستان د امریکا تر یړغل ورسته هیڅ چا دا فکر نه کاوه چې څوک به د امریکا خلاف مقابله وکړي خو بل اخر امریکا افغانستان کې ماته وخړه د نن ورځې خبر تر همدې ځای وو د نورو تازه او مهمو خبرونو لپاره پښتون ټی وی چینل در سره سبسکرایب کړئ او خپل نظریات مور سره په کمنټ کې شریک کړئ